اعتکاف باری کې دوستانو زه دوه درې خبرې درته کوم. هم مسافر هم مقیم خلک دا خبرې واورئ، او الله رب العزت دې مونږ تاسې هر یو کس ته توفیق را نصیب کړي چې مونږ تاسو اعتکاف معززو. اعتکاف کول دا سنت دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم. بی بی عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې څو پوری په دنیا کې ژوندی و هغه هیڅکله اعتکاف پریښودلی نه دی، یعنی همیشه دپاره اعتکاف کړی دی تر دې چې مبارک د دنیا نه رحلت وکړو، لاړو، وفات شو، هغې نه پسې بیا بیبیانو اعتکاف کولو. او قرآن کریم نه هم اعتکاف ثابت دی، وعهدنا الى ابراهيم واسماعيل ان طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. الله رب العزت فرمای چې مونږه حضرت ابراهيم عليه السلام او اسماعيل عليه السلام نه وعده اخیستی وه د دې خبرې چې تاسو به زما دا کور پاک ساتئ، بیت الله شریف، چا د پاره؟ للطائفين، د پاره د طواف کوونکو، چې د بیت الله شریف نه خلک طواف کوي. او بل والعاکفین، د پاره د اعتکاف کوونکو. او بل زیکم الله رب العزت قرآن کریم کې فرمایي وانتم عاکفون فی المساجد، تاسو اعتکافونه په جماعت کې وکئ، نارینه و د پاره. زنانه به اعتکاف په جماعت کې نه کوي، ځکه زنانه و د پاره کور راغلی دی، جماعت د سړو د پاره دی. او کوشش وکئ چې اعتکاف ته کینه، په دې کې ډیر عظیم ثواب او اجر الله رب العزت درکوي. زه به یو حدیث درته ووایم. امام الانبیاء محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چا چې یوه ورځ اعتکاف وکړلو، الله رب العزت به د ده او د جهنم په مابین کې دومره فاصله راولي لکه د درې خندقونو برابر. خندق څومره دی؟ خندق نبی علیه السلام فرمایي دومره فاصله دی لکه د مشرق او د مغرب خپل منځ کې څومره فاصله دی. نو چې یو ورځ چا اعتکاف وکړ، نو ده ته په یو ورځ د دریو خندقونو برابر، یعنی درې پرې لکه مشرق مغرب چې څومره فاصله دی، دا یو مرکې، نو دومره به ته جهنم نه لرې پروت وي. چې څوک جهنم نه لرې پروت شي، نو هغه به جنت ته ځي که نه؟ بیا خو بل چېرته نه ځي، خو به جنتي کېږي. نو که څوک دا غواړي چې زه د جهنم نه ډېر لرې یم، جهنم نه ډېر اخوا پروت یم، نو هغه د اعتکاف ته کینی. یو ورځ اعتکاف باندې دومره فاصله د جهنم نه تا د پاره پیدا کېږي لکه د مشرق او مغرب چې درې کرتی کی، دا څومره فاصله ده. بیا چې لس ورځې ته اعتکاف ته کینی، لس ورځې، نو څومره فاصله شو ستا او د جهنم په منځ کې؟ ډیره اوږده فاصله ده. الله دې مونږ تاسو توفیق را نصیب کړي. بل حدیث شریف کې راځي نبی علیه السلام مبارک فرمایي چا چې اعتکاف وکړلو، هغوی ته الله رب العزت د دوو قبول شوو حجونو او د دوو قبول شوو عمرو ثواب الله ورکوي. دوستانو ګوره، مونږ تاسو حجونو ته ځو، عمرو ته ځو، خو دا ګرنټي خو راسره نشته چې زموږ دا حج او دا عمره به قبوله شوي وي او که نه یې به قبوله. اجر الله رب العزت پرې راکوي، خو دا ګرنټي چا سره نشته چې دا به قبوله شوي وي او که نه یې به قبوله. خو اعتکاف داسې یو عبادت دی که چا وکړلو، امام الانبیا فرمایي د دوه قبول شوي حجونه، دوه قبول شوي عمرې، د دې ثواب اجر الله رب العزت دې معتکفینو ته ورکوي. نو اعتکاف کې فضیلت دا ده چې یو خو پنځه ټایمه ستا مونځ په جمعې سره شي، بل ته په جماعت کې ناسي څلورویشت ساعته، چوبیس ګنټې د الله رب العزت له طرف نه په تا رحمت ورېږي، ځکه د خدای په کور کې که څوک عبادت کوي او که نه کوي، الله په هغه باندې رحمت ورایي. او بل په دې کې د اخرانۍ لس شپې راځي، بیا په دې لسو شپو کې بي بي عائشه صدیقه رضی الله عنها څه فرمایي چې نبی کریم علیه السلام مبارک به په دې لسو شپو کې د خپل لنګ یا خپل ازار به داسې کلک کو، یعنی عبادت ته به بډې راووهلی. مطلب څه؟ یعنی دومره عبادت په دې لسو شپو کې کولو چې ټولې شپې به رونه کولې. به مونږ اهل د کور چې کوم هغه به هم عبادت ته پاڅولو چې شا به عبادت کوئ.
نو دا لس شپې هم ډېرې بهترین شپې دي. نو په دې کې که څوک معتکفین وي، اعتکاف ته کیناستل، نو الله رب العزت به دوستانو دومره اجر درکړي چې د دوو قبول شوو حجونو او د دوو قبول شوو عمرو مره ثواب اجر الله رب العزت تاسو ته درکوي. نو کینئ دوستانو، که مسافر رونه وي، هغوی بعضې مسافر په دیرو کې یاره کار روزګار مو نشته څه وکړو، خو هلکه چې کار روزګار مو نشته خو چېرته جومات وګورې، هغه جومات کې کینئ که نه اعتکاف ته کینئ، الله رب العزت به ډېر اجر درکړي. هسې وزګار نو چې وزګار ځان پسې کې مشغوله کا، په عبادت کې مشغوله کا، نو بیا په اعتکاف کې الله به د حجونو د عمرو ثواب درکړي، او الله به د جهنم نه دومره لرې کړي لکه د مشرق او مغرب په منځ کې څومره فاصله ده، چې دا درې کرتي څومره فاصله کې دومره به هم ته جهنم نه ډېر زیات لرې. او د اعتکاف کې دوستانو فضول خبرې، ګپ شپ لګول، موبایل باندې ویډیوګانې لیدل، دا شیان دینه قطعا ځان منع کوي، ځکه چې مونږ تاسو عبادت ته کینو نه ګپ شپ ته. نو چې مونږ تاسو عبادت په ځای کې هم ګپ شپ لګو، موبایلونه ټوکې ټکارې کوو، نو دا خو بیا هغه پوره ثواب اجر الله مونږ ته نه راکوي. کوشش دا وکړئ، هر یو کس دا کوشش وکړي چې په دې کې داسې عبادت وکړي چې اختر په شپه چې راوځي چې دا مخ مسیر نور کوي نور، او یقین وکړي. ما خپله په کوم جومات کې چې معتکفین مونږ کینولي دي، یا نور معتکفین لیدلي، تاسو یقین د خدای په ذات وکړئ چې د اختر په شپه راوځي هغوی د مخ نسیمه رڼا غونده خیچي.